زسته در توایم کافر از دکوا زما د دې خبرونه خبر از دکوا مولا سره بغورو د مولا پروا و نه کی مولا سره بغورو د مولا پروا و نه کی جانان خوشالی کو سندر از دکوا او سو شیر نور چی ازیت د پر هرونو د عذاب دی مرتی سر ازیت د پر هرونو د عذاب دی نه پوهیږم چې دا څه حساب کتاب دی او راشه لږ احوال یې واخله مسلمانه یو سړی در پسې سم خراب تراب دی راشه لږ احوال یې واخله مسلمانه یو سړی در پسې سم خراب تراب دی او غزل ویمه چې د حسن دی په کلي کې چرچې دي ستا مزې دي د حسن دی په کلي کې چرچې دي ستا مزې دي جانانه جنکی در پسې مړې دي ستا مزې دي د کلي لوی واړه در نه راټول دي درته ناست دي خبرې دې د کن غوندې خوږې دي ستا مزې دي او شراب شراب سړي در له خمار خمار را درومي مړې سترګې دي پیالې د میکدې دي ستا مزې دي زمنګ د پابندۍ ژوند دی جومات دی او بس کور دی او تاسو یې یاران دي او حجرې دي ستا مزې دي او وصال دی او د یار غیږ کې خوبونه دی او تی وصال دی او د یار غیږ کې خوبونه دی او تی خاموشه ستا مزې دي ستا مزې دي ستا مزې دي.